یو تر تفکر سیاسی پارٹی هغه چری وی چې موږ ریفارم غواړو بل خو عجیب خبره ده دن نزدې لاستا بار راشي د موږ سره کینی د خپل یو غدری د جذباتي خبرې وګي بے پاس ایرانا د حکومت خدا کا حل ہے کہ وہ سب کو تپوس ہم نہ رہ کرے وہ در اپوزیشن پارٹو پانے سب تندر پہ ہوتے رہے دی زی او واپس راضی دا مسئلہ خپل نہ گڑی دا چې څنګه بار بار وایما چې دی دا مسئلہ خپل نہ گڑی دا نیشنل ایشو نہ گڑی نو زم دا خبر کوم چې دی وہ سم دا راشی اسمبلی ته دنه لاړ شي بیا بار راشی دوه درې کسان کینی تاسو سره یک جسته لرانو خپل مسئلہ نہ گڑی زمنګ سره دلته نه کینی کدی دلته په اسمبلی کې شور جوړ کړي وي نو دلته موږ دا قبایلو خبره به نورم زیاته تلې وي وہ قبائل انہوں دا سو اخپلو پارٹو نہ ہٹ کر دا سو چکے دا سوچ پکار دے ستاسو دا پارا چہ ستاسو دا پارا ہیت سو کم ستاسو دا پارلیمنٹیری اندر سو کسان نہ بغیر آواز نو جتے ستاسو اگر پارلیمنٹیری اندر دن نزی پر ایٹی ایڈیا جوڑے واپس جی اخپل گاڑو تخیجی پدی کہ ستاسو دا ہمدردی اس سو کم دن نہ دیناس منگ بار بار دا خبر کو بار بار دا خبر کو روچت چی بخپل بارے بندے انقلاب جوڑا ہوئی بخپل بارے بدا اخپل زان مین سٹریم کرا والے کرتا سو دا اخپل زان مین سٹریم نہیں کرانا وستو تاسو غم د پښتونخوا د پارټو سره نشته دا روم دی درته یو قسم زموږ سره په دې ده کې نه کیری راشي خبرو کی واپس تختی راشي خبرو کی واپس دن تختی پولیټی ایټی جوړه کی واپس لاړه شي زموږ سره یو پارټی کې پدې کې مخلص نه دا دن زموږ د پاره هیڅ आवाज ونه کو هیڅ چا زموږ د پاره واکاوټ ونه کو یو قسم زموږ یو پارټی زموږ د پاره واکاوټ ونه کو سبا چټی رہی بیا سبا رہی بیا خپل جنډی رو چتای فاټا کو زم کرو فاټا انتظام چاته یو قسم نه غواړي والله چې یو قسم نه غواړي که چا وختلې ما بنن لیدلې ما به پرون لیدلې وای په دې ځای کې به آوازونه اوچت کړي وای په دې ځای کې به چغې والې وای دغه دې وګورئ ټول اپوزیشن والم حکومت والم دس ایم جی دس ایم جی وای راشي دلته راسه ډډو یو دوه خبرې وکړي بیا چې په دې باندې خبره نه کېږي که پارټۍ زموږ سه ودرېږي دا نیشنل ایشو ده په دې کې موږ جنډې راغستې دي د پارټو دارې ما نه مسلم لیګ راغستې ده بل نه بل راغستې ده بس دا جنډې به مور نورې دو که کې نه دو نو دغه حال لري ټولو پارټو پریکټیکلي وګورئ ځي راځي دو خبرې وکړي کیمرا ته مخامخ شي بس خبرې خلاصې دا زمونږ حال دی دا زمونږ د پاکستان د جمهوریت پارټو حال دی دا زمونږ د پښتنو د پارټو حال دی دا د پښتنو لیډرانو ګورئ دا دی وګورئ دا دی په دې ده کې دا ټول وګورئ دا د پښتنو لیډران دي دا د هرې پارټۍ د پښتنو لیډر دي تاسو تاو کوي دا غلې سردار داسې هم ناستې تن نه تلې ودا دره نه تاسو موږ هم شکر ګزار یو ټول خدا خو نه په کار کوي دا رې شریر سے تن نه تلې ودا دره وسره له بل لاله دا تن نه کیږي دا غلطه خبره ده دا دې په کار زم دې سم لیدلې نه ویتلې زم سره د بار نه کوي که د حکومت یو سل ډله غلطي کوي دې درې سو ډله غلطي کوي ځکه چې حکومت خو مجبوري ده مولانا دې نه چاره مجبوري ده دې خو په کار دې په دې شو کې حکومت رانی ولې وي دې کالر نه رانی ولې وي رټینګ کړي وي خو نه شي کولای دی موږ به ان شاء الله کوم د خپل قبایلو تیار شي خپل ملاتړ وکړي نو هیڅ حکومت موږ ملاتړ نه کوي ډېر مې راو